د ډالرو په اړه تازه بیا څه مهم او خطرناک خبر راغی. ذبیح الله مجاهدي په اړه څه وویل، مرکزي بانک کې څه شوي وو، څه حقیقت نه لري، دا هر څه په همدې ویډیو کې کتلی شئ. او سوله افغان یوټیوب چینل د نورو ویډیوګانو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. د طالبانو ویاند او د اطلاعات او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد د ملګرو ملتونو هغه ادارت کړه چې وایي د افغانستان بانک په افغانۍ او د ډالرو بدلون کې ناتوانه دی. ښاغلي مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه باندې لیکلي تر اوسه د ملګرو ملتونو یا کوم بل ادرس له لوري مرکزي بانک ته پیسې نه دي ورکړل شوي. هغه زیاته کړې که نه مرکزي بانک بې له شکه د هر څومره ډالرو د اخیستو او د افغانیو د ورکړې توان لري. نوموړي ویلي په دې اړه خپاره شوي شایعات سم نه دي. وړاندې رویټرز خبري اژانس افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د انکشافي برخې مشر عبدالله درداري له خولې ویلي و چې دغه سازمان شاوخوا 135 میلیونه ډالر د افغانستان یو بانک کې واک کې لري، خو نشي کولی چې مصرف یې کړي. د دې راپور له مخې نوموړي د نړیوالو فضایي بندیزونو غونډه ACAMC کې دغه راز ویلي دي چې طالبانو ښکاره ژمنه کړې وه چې دا مقدار پیسې به په اتومات ډول په افغانیو بدلیږي، خو داسې نه دي شوي او د افغانستان مرکزي بانک نه دی توانېدلی چې دا مقدار پیسې په افغانیو واړوي. درنو لیدونکو له تاسو مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیده. سوله افغان یوټیوب چینل د راتلونکو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ. د دغه موضوع په اړه که تاسو هم کوم څه ویل لرئ په کومنټ کې لیکلی شئ. موږ ستاسو نظریات لولو. ستاسو لایک، کومنټ او سبسکرایب زموږ لپاره د قدر وړ دی. تر یو بلې ویډیو د خدای پامان.